درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي کاریختیا هم فرصت را منځته شوی اوسی او بل هر وخت نریختیا هم د امریکای په دریزونو کې تغییر ښکاری او بیا هم د طالبانو په دریزونو کې نرمخ راغلی ده خو پاکستان وایي چې تل چې امریکا هغه څه غوښتلی دي پاکستان پر طالبانو باندې دومره اغیز نه لري دا د ځان د خلاصولو مسله دلته مطرح کیږي که پاکستان رښتیا هم نه غواړي چې په دې برخه کې همکاري وکړي دوی وایي چې دغه پروسې څخه ملاتړ کوي ملاتړ او همکاري بیا سره فرق کوي د پاکستان همکاري رښتیا هم څومره کولی شي چې په دې برخه کې رغنده رول ولوبوي او یا دغه کشاله زر تر زره حل شي یو اړیکه لرو دا به مو اوري او زه به انشاءالله تاسو دغه پوښتنې ته ځواب ورکړي سید امام الدین رور موږ سره په لیکه کې ده مهرباني هغه صاحب السلام علیکم برادر علیکم السلام السلام علیکم رحمت الله و میمان شما سلام برسه علیکم السلام برسه میمان افغانستان سلام ما برسه ببینیم خداوند کریم برای ما شما ملت رحم کنه دیگرای وجود نداره هر کسی در اینجا ما آره دست هر کس و ناکس قرار گرفتیم هر کسی مضمون دی دنیا مضمون ما را ساخته و ایرتش هموز که دین روز پری روز هم یاد آوری کردم که تو رو کل از دست خود ماست همه ما فقط دوز به دست هم داره ممون که بسه جمالدین افغان است که اتفاق کردیم که اتفاق نمی کنیم ما یک انوان امروز برتان میگم و ایره نشتاب کردیم در دسوی جایی دادیم خدا بنا که اگر مورو چاپ کنن ما نشته کردیم به ایچ جمهور در امتحان خداوند و در امتحان ملت مظلوم چرا رئیس جمهور چندین بار خودش اقرار کرد که ما آماده هر نوع قربانی هستم به خاطر ختم جنگ به خاطر اینکه یادش به این ملک خاموش شود ما برتان میگم که امروز ما بازا میگم از طریق مدبات شنیدم که یک برادر عظیمی سرزمین ما شماره یک افغان مسلمانه که ما او رو خوب شناخت دارم در باریش عبدالستار سیرت از طالبا به صفت رئیس معقد حکومت قبول کردن اما در اینجا من یک تیراد مردم ها رو میبینم که طرفدار امنیت، طرفدار صلح، طرفدار ختم جنگ نیستن به خاطر نیستن که خودشان کشته نمیشن به خاطر نیستن که خودشان از جنگ دوره ما از ملت مظلوم افغانستان خواهش میکنم و از اینی کسایی که دلشون به افغانستان میدوده و مطرح هستن در افغانستان امی مردم دوست به دست هم بده یک حکومتی معقد تحت رهبری امو عبدالستار سیرت تشکیل کنن ما مطمئن هستم که طالبان تحریک طالبان این موضوع قبول داره اگر تحریک طالبان این موضوع پشتیبانی کنه در افغانستان جنگ ختم میشه و یا تجبت صورت میگیره این ملت بگه جنگ نمی کنه این ملت بگه خیلی جنگ کرد خیلی قومنده های غیر اسلامی ده قبول کرد بگه این ملت قبول نمی کنه مگر من برای رئیس جمهور باز میگم که آیا پیش تو همین 6 میلیون بیهای یتیم به دست پای این ملت محترم است یا همین قدرت چهارساله پنجساله که باز سر قدرت بگیم آیا افغانستان و ایران در بدر که 60 فیصد نفوذ این مملکت امروز گشنه خو میکنه این بر تو محترم است یا ایست که همون 4-5 ساله که باز در حکومت بگیم بناهن من از تمام ملت افغانستان خواهش میکنم که از این برنامه که تحریک طالبان پیش کرده امیر قبول کنن رئیس جمهور اشرف غنی باید دشمنه یک افغان باید فکر کنه که دمی چند سالی که حکومت کردی هم به اختیار خود نبودی و آینده هم به اختیار خود نیستی بناهن این 4 روز عمری که در ایندیا داریم نباید در پیشای خداوند مسئول شدیم و جواب سخت ده تشکر آقا سر محترم دقیقا خب امیر ربانی ملت افغانستان ایران بگرم بله من اینمی رهبرهای جهاز هم ایلان میکنم با ملت افغانستان هم ایلان میکنم که از جوار از این تنظیم ها فاصله بگیرین چرا اینا در نفاق روان است و تأیید نفاق نفاق است و مرافق از نظر قرار مالیم از جایش کجاست بنام قیادت جهاز افغانستان ایلان کنیم ولی یاد خدا بعد از دکه بنام اسلام بنام جهاز این ملت کشته شد این ملت دربده شد جهازش 2 میلیون خونه 2 میلیون شهید و احمال شد ما امروز مضمون هر کمونست تشکر جناب آقا صاحب و دروازه هر کمونست هر غریبی سرگردان هستین تشکر بله تشکر جناب آقا صاحب من نکنم چه یاری که مونی ولی دقیقا چه این رسه به همه خلا تبصره ولی این رسه میره بانی او روز تلری رو تجاره بونه ده معلومه شو چه او بخی جنگ گتون که نلری بله
د دنیا ډېرې لوی لوی مازلې مصائب او مشکلات پس له ډېرو ډېرو کالونو تصادم جګړې او مشکلات نه وروسته بالاخره دواړه خواوې دې ته حاضرېږي چې هغه د سولې په خارج کې میزونه دي خو دلته یې سولې په ټغر باندې کښېني او یو بل تحمل کو یو بل وزغمي په سوله کې راکړه ورکړه ده څه به ورکوي څه به اخلي او بالاخره به دواړه جناوې د دې حق پیدا کوي چې هغه ځان مالک هم د پروسې وبولي هم د دې ملک وبولي په دې اساس باندې خارجیانو په افغانستان کې افغانستان چون لابراتوار دی یک ښه بمونه یې مکې استعمال کړ او ډېر زور او قوت او وحشت هم په کار باندې واچول شو د اوس پهمدغه کمه موده کې موږ په زرهاو نفر شهیدان لرو ړنګې لرو در بدرۍ لرو د یو میلیونه زیات بې ځایه شوي خلک لرو په داخل د افغانستان کې نو اوس که د سولې دپاره پس له دې نه چې د دغو ټولو لابراتوارونه حقیقت راڅرګند شو چې جنګ ګټونکی نه لري راځئ په سوله باندې تمرکز وکړو او مرکزیت او محراق د خبرو د پروګرامو ټول خپل همدغه سوله وګرځوو دا ښه خبره ده راغله اوس دې ده چې خلیلزاد د امریکا خاص استازی د سولې دپاره په افغانستان کې دا دریم ماموریت هغه دی چې راځي قطر کې د طالبانو سره ګوري افغانستان کې د سیاسي شخصیت او حکومت د چارواکو سره ګوري پاکستان کې ګوري اوس پاکستان ته تللی او همزمان د دې سره د طالبانو یو هیئت بیا د ملا عباس تر مشرۍ لاندې قطر نه راغلی دی هغوی په دې نامه باندې چې ګویا د خپل مشر سره به ګوري ملا حبتالله سره او بیا به هغه ستراتیژي یا پالیسي کوم چې د سولې دپاره نتیجه ورکوي په هغه باندې به بحث کوم هغوی هم راغلی زلمی خلیلزاد هم راغلی یوه خبره چې اوس هغه ډېره مهمه ده هغه ډېره مهمه ده دنیاوال هم دې ته باید متوجه وي او خپله افغانان هم دې ته باید متوجه وي هغه دا ده چې دغه سوله کومه چې مابین ته راځي ده باید په مالکیت افغانان وي افغانان د دې پروسې هم په نزاکت کې داخل وي هم په حقیقت کې هم په عملي پروسه کې که داخل نه وي په توره تیاره کې یو څوک وساتل شي او بل د سولې برنامه لاندې خپل پروګرامونه ورته وړاندې کوي دا به بیا د سوی تفاهم په نامه باندې هم وخت ضایع کېږي هم به د حکومت له اندېښنو څخه یوه هم همدغه وه ګویا ولسمشر داسې فکر کوه چې د سولحې له خبرو څخه په څنډه کې ساتل شوی ده حتی امریکایي چارواکو په خپله خلیزاد هم ده ته بیا د دویم ځل لپاره ډاډ ورکړی چې داسې څه نه دي که نه اوس رښتیا هم دغه اندېښنه ښایي د دې سبب شوي وي چې ولسمشر په جنیوا کانفرنس کې ووایي چې دا پروسه لنډ مهالې پروسه نه ده پنځه کلنه پروسه ده نو لغی خاص که خلیصات وای چې نه لټاکنو مخ کې باید پروسه ان شاء الله چې نتیجه باید ورکړي دلته دغه تضادونه د دې کارندوی نه دي چې رښتیا هم افغان حکومت په څنډه کې ساتل شوی ګوره دلته دغه ټول خلک چې د سولې پر اړه باندې نظر ورکوي د دوه مواقف مختلف دي د ژوند محیط مختلف دي امتیازات مختلف دي امریکا تر فشار لاندې ده هم اقتصادي هم بشري او دا نتیجه دغه لاسته ورته ورغله چې اصلا په جنګ باندې کوم اهداف چې دوی لري هغه لاسته نشي راوړی د ټول مسایلو دپاره سیاسي پروسې دي طالبان تر یوه حده پورې اوس دې ته آماده شوي دي چې مثلا د تفاهم ډګر ته راوړاندې شي که سوله د یوه چا په یو طرف ته کېدو افغانستان ته راځي که سوله د یوه چا په شخصي امتیاز د بینالتلو مابین ته راځي که سوله د خلکو د مصیبتو د مخنیوي د مرګ میر تبایی او بربادی په قیمت لاسته راځي په تحفظ لاسته راځي سوله د زر ځله راشي دا دقیقه محاسبه په کوم ځای کې وشوله چې پنځه کاله در بر نیسي ښایي ولې شل کاله نه نیسي ولې پنځلس نه نیسي ولې دوه نه نیسي د معنا دا ده پنځه راتلونکي کالونه نور په نظر کې نیول شوي سړی خپل ماموریت وکړه حکومت طالبان همسایگان نره ای والا طوله نه اوز پا افغانستان که ملت ده سول وغیده سول باید راشی پا هر قیمت شوی نور ملت ده تاب او توان نلری چه مقابله وکرشی وغیده فقیر ده در بدر ده بکار ده این مشکلات سر مخ ده آوازی سکنه اوی در نو پدی منا ده نیرسه بکنه غرم چپان حکومت چه دی خپلو گتو
د تعفز لپاره څه صلح غواړي پر هغه میکانیزمونو باندې باید فکر وشي چې دوی ګټي پکې خوندي وزري پنځو راتلونکو کلونو لپاره څه روسیا بیا د خپلو ګټو لپاره څه د افغانستان د صلح په مسله کې ځان دخیلول غواړي چین هم دغه ډول پاکستان هم دغه ډول ایران هم دغه ډول او امریکا بیا له طالب سره د مستقیمو خبرو د چینلونو له لارې بیا د خپلو ګټو د تعفز او د خوندیتوب لپاره څه هڅې پیل کړې دي په ځانګړې توګه د دوی هڅې خیدا وسی چې د دوی د اډو منلو او د سرتیرو د پاتې کېدو یو فشار په طالبانو باندې بلاخره ومني روسیا ښایي د دې لپاره سکه دخیلی وسی چې د داعش اندېښنه ښایي د دوی لپاره سکه ختم شي او یو تضمین وغواړي له امریکې یا نړیوالو څخه افغان حکومت ښایي د دې لپاره سکه د صلح د چینلونو د مالکیت ادعا کوي چې د پنځو نورو کلونو لپاره سکه د حکومت باندې باید ولکه ولګي دا یو حقیقت چې هر څوک د خپل ګټو لپاره نو بیا ملت د خو ګټې نشته هر څوک خپل ګټې راړي خو زه د خپل حکومت په رابطه نور خو پرېږده د خپلو ګټو په رابطه فکر کوم زموږ حکومت باید خپل اجندا ملي کا د فرد محورۍ نه وباسي لس کسه که په دې ځای کې د دنیا د قویترینو سرمایهدارانو نه وي او یا د هغه چا نه وي چې د دوی د هر دفتر شاوخوا ته لس کانکریټي او د اغزن تار سیمان تاو شوي وي زه فکر کوم دا ژوند د حقارت ژوند دی دا ښه ژوند نه دی موږ حکومت د ملت نماینده باید وګورو او حکومت ځان سره دغسې اجندا باید ولري چې په هغو کې ملت منعکس شي د ملت حقوق اعاده شي ملت ته سهولت او سکون ورکړل شي دې کې د پنځو کالو خبره باید مطرح نه شي که د نن هم صلح د موږ په افغانستان کې د چارواکو په جانی قیمت هم رسي خو صلح ملت راضي د نن دی راشي په دې کې څوک د اوږدې برنامې دې نه جوړوي اوس که د دې زمینه مساعده شوې وي موږ مالکیت د پروسې د حکومت سره په دې خاطر باندې لازمه بولو او تعریفوي چې حکومت د ملت نمایندګي وکړه حکومت ملت ته خیر ورسوي حکومت ملت ته سوله راولي د هغوی په اجندا کې باید سکون ثبات خیر عافیت او د وطن د تمامیت خبره وي نه ده چې ژوندی دی وم تکړه دی وم بیدار دی وم په خپل ځای دی وم په خپل تخت دی وم په خپل نظام دی وم دا نه شي کېدای اوس هر څه اغه مرحله ترسیدلی دی ملت هم نور طاقت ختم شوی دی او په اخر مرحله کې قرار لري که اجندا د وچ د ملت ټول نورم سیمړ شي د خو زه فکر کوم د اخلاقیات او انسانيت او د ټول نه بیرون خبره ده خو د اوس یو خبره چې خپل آغا سید امام الدین ورته اشاره وکړه بله راست گفتن اصلا ما اراده صلح نداریم ما اگر در بین خود متحد باشیم و بنمایندگی از ملت با جهانیان و آنان که میخواد صلح ها در افغانستان پیاده بسازد با قیمت تماما چیزهای خود داشتگی خود باید داخل میدان شویم کار کنیم متاسفانه هنوز هم ما در حالت هستیم که منافع شخصی خود را از منافع ملی برتر میدانیم ما در حالت هستیم که هنوز شما خود فکر کنین 26 هزار پست دولتی خالی است بنا بر عدم هماهنگی و اعتماد متاسفانه جوانای ما غرق بحر میشه خوراک مایی میشه و سرگردان میگرده حتی زمینه کار برش مساعد نیست بله حاکمان دولتی و حکومتی ما باید به فکر ملت باشه نه به فکر خود اگر ملت آرام بود اینا آرام هستن اگر ملت نارام بود اینا هم نیستن انجینر صاحب اوس لپاکستان نه یعنی تقریبا اخلاقی غوښتنه ترامپ د پاکستان سره رضا عمران خان ته لیک استولی چې تاسو باید د صلح په پروسه کې همکاري وکړئ او دوی هم ویلي چې هو دغه پروسه څخه موږ ملاتړ کوو تر پرونه پورې او یا هم تر ننه پورې پر پاکستان د امریکې له لوري دا انتقال او نیوکې دي چې قطعا د صلح په پروسه کې او یا هم له امریکا سره د افغانستان په چارو کې د همکارۍ په برخه کې پاکستان د مرستو سره سره هیڅ ډول همکاري نه ده کړې اوس یو ځل بیا له پاکستان څخه د همکارۍ غوښتنه پر پاکستان د فشار مسله دلته ثابتوي که نه پاکستان ته یو ځل بیا د امتیاز ورکولو پاکستان ویلی دی چې د امریکا دغه ادعا چې ګویا دوی پر طالبانو باندې نفوذ او اغیز لري دا غلطه ده نو طالب بیا د دې لپاره چې پاکستان ته ننځي چې خپل مشر هیبت الله سره هلته وګوري نو که چېرته نفوذ او اغیز نه لري هیبت الله په پاکستان کې څه کوي ګوره دا خاص خبره ده یا به ځان ته بازی ورکوو یا به خلکو ته په امواجو د هوا کې خلکو ته بازی ورکوي حقیقت یې مرده دی پاکستان د افغانستان پر ټولو مسایلو کې مستقیما دخیل دی څه چې په افغانستان کې روان دي په دې کې 80% لاس د پاکستان دی 40% بهرني نور خلک دي چې په دې کې اثر رسوخ لري
خبره داده د یوې خانه کې اقتصادي فشار یا هغه کومکونه چې په پاکستان باندې د اوس بند شوي دي او خپله پاکستان هم د یوه غټ اقتصادي ناورین سره مخ دی، قرضدارۍ سره مخ دی، د آی ایم اف د بانک نه کومې پیسې چې غوښتي دوی هم ونه توانېدل چې هغو ته قناعت ورکړی شي. نو په دې اساس باندې دغه بندیزونه دغه فشارونه د دې لامل کېدای شي چې یو څه پاکستان د حق په طرف باندې مخ راواړوي او د اوس چې دوی بیا هم په دې باندې اعتراف نه کوي چې موږ کومک کوو، وی موږ هغه څوره چې په وس کې وي کوشش به وکړو د خپل اثر رسوخ نه به کار واخلو. پاکستان حتما باید خپل حضور نه د سولې په راوستو کې د افغانستان سره مستقیما همکاری وکا. طالبان چې اگر هیدکوارتر یا کماندانی یا مشرتابه په مغزایی که موقعیت لری ده خوب پتی خبری ندی ده غصر پا تفاهم ده از زمینه سازی وکا چه آقوی هم دیتا آماده شی چه پا افغانستان که اصول ده پار زمینه مسایده شی او پا دیده طول مطمئن وی هر چوک چی وی هر چوک چی وی پا دنیا که یو مثال ده تامیل پرانگان پا سریلانکا که ده لسو کالون پا جگره که سر لگیا و هل بالاخره اگه یو آخر جفه چه اتامیل پلانگان رو لرله دی حکمتی خانه اگه ونی ولش و بلاخره و سازش تر سر برابر شد پا افغانستان که در کم موقعیت شده یه در کم موقعیت شده دی کم تل وزن چه کمی پا اگه که بیا وزن چه ولکی دی و زی دخل ملک لخانه دی و همسایه دی خانه دی هر چه دی خانه چقدر پا افغانستان که گرتی لدی در جنگ بجاری وی افغان به خوراک وی افغانستان به رنگ وی خو افغانستان به فاتح نلری یو شې چې دلته اوس ډېر اړین دی ډېر اړین دی او دا د ملت غوښتنه ده او نور ملت هم تر هغه آخره یعنې پوزې راغلی دی هغه دا دی چې د خدای په خاطر هر څوک چې افغان دی افغان هغه خارجي کسان ترستان چې افغانستان ته راغلی هغه ما مطلب نه دی چې افغان دی افغانان دې په خپلو کې د خپلو ګټو دپاره تفاهم وکړه افغانان دې په خپلو کې د جورجاري دپاره زمینه مساعده کړه که دوی سره په خپلو کې د خپل ملک د آزادۍ برنامه جوړه نه کړه او په دې وشي باندې د لګیا نه وي چې چرګه مشره ده که هګۍ په دې باندې به ډېر بحث وي چې اول د امریکایانو ووځي که د اول سوله راشي طالبان تر خارجیان نه به ډېره ښه وي چې دغه حکومت طالبانو سره تفاهم وکړه طالبان د حکومت سره تفاهم وکړه دغسې مرحلې ته ورسي خارجیان حتما باید افغانستان رو ببزید مگر پا کم میکانیزم پا کم طریقه در تایم توبل خودی ورته و تاکی در تقسیم اوقات خودی ورته و تاکی چه پا دوم رو وقت که بوزید در دماغ وقته نیدی اوز دو غود پاره دی حضور خبانه برا برده ای پا افغانستان که مصیبت دی حکمت ناکاره دی دوی ویلی دی دی ورسته یو که دفاع وزیری ویلی چه من دی جگره ختم غوالو خودی وطلو فکرم نده کرده پا دی با همستاس نظر لزن سرول درم نو باید دی جگره ختم دوی پا خپل حضور که غواری یا دوی با دلتا دی تلپا تلپاتی لپارس که دی حضور دو اراده لری پا دی با همستاس نظر لزن سرول درم حسین ورمون سرپلی که کرده میره بانی السلام علیکم. علیکم سلام آقای جبران صاحب میمون گرامی شما. بله میروانی جناب حسین صاحب من میخوام بسیار خوشحاله بگم مگر که تازه افغانستان یک بحث بسیار کلان است. بله بازی های کلان سیاسی پشت پرده افشا هست. کلید تأمین سال در قصر سفید امریکا است. به این معنی که امروز یک سوال بسیار مهم در افکار عمومی است و ایست که زمانی که طالب بیش از 90% جغرافیه افغانستان کاملا در تسلط خود داشت و یک فرد نظامی خارجی در افغانستان نبود و قوای مسئله افغانستان هم بسیار ضعیف و ناتوان بود، با دو فرمان تیاره به سر طالب جمع کرد. امروز با حضور نیروهای بسیار پیشرفته نظامی خارجی ها و در حدود بیشتر از 400,000 نیروی افغانی، امروز چطور امریکا خود ناتوان معرفی میکنه و یا ای که تعدادی از موره ها و جنس ها میگن که امریکا در قضیه افغانستان ناکام است میره کامل عدد میکنم بدن مردم افغانستان تا زمانی که به دنبال روی ها خوشباوری ها معاملگری ها خاتمه ندن و ما در رحص حکومت یا زمانتورای ما افغان نباشه، مسئلیت نزید نباشه، دلسوز به ملت و وطن نباشه، کوچکترین روزنه برای امید برای تأمین سال نیست و جرمومای افغانستان بسیار زیاد تاریک، بسیار زیاد دردوار، بسیار زیاد حالا
حالت مردم با گذشت زود این خرابتر شده میره و آینده بسیار دشوار ملت افغانستان در انتظار باید داشته باشند. بدان تروریست هم کسی نیست. یک بحث کلان است که امریکا بعد از فروپاشی اتحاد شوروی برنامه تروریست روی دست گرفت تا بتواند به خاطر دنبال اهداف ضد انسانی و ضد بشری و استعماری و استثماری خود دنیا را با یک تهدید بزرگ تروریستی متقاعد سازد تا بتواند روی برنامه های نظامی خود سرمایه‌گذاری بیشتر بکند به خاطر قدرت سیاسی اقتصادی و تازه منابع طبیعی افغانستان. این رو سازه که من خبر دارم بیشتر است 100 میلیارد دلار منابع طبیعی افغانستان توسط امریکا و انگلیس تاراج شده است و هیچ کس ندیدم و هیچ صدایی بلند نمیشه. تشکر جناب حسین صاحب، ډیر زیات مننه کوم چې اړیکه مونږ ولا ان شاء الله چې انجینر صاحب هم خپله تبصره ولري. زه یو پوښتنه ستاسو د خبرو لمن نه راباس مغلا چې دقیقا دا ویل کیږي چې د صلح کلید په د پاکستان او د امریکا په ځانګړي توګه د امریکا ملک څنګه چې تاسو ویل چې په سپینه ماڼۍ کې ده، نو کداغه سی او څو سی اوس د امریکا په ظاهري سیاست کې تر ټولو هر بل وخت تغییر مونږ احساسو چې د صلح په برخه کې حتی ځانګړی استازی هم ټاکلی او دغه استازی په وار وار له افغان لورو له طالبانو سره په قطر کې دي ته ورته له هغو ښکېلو هیوادونو سره چې یو ډول نه یو ډول د دوی غوښتنې هم د صلح په مسایلو کې باید رغندوي له دوی سره لیده کاته کړي دي او هڅې او فشارونه زیات شوي. نو بیا ولې افغان حکومت او یا هم په ټوله کې افغانان له دغه فرصت څخه استفاده نه کوي، ولې ګټه نه پورته کوي؟ انجینر صاحب دلیل یې تاسو سره شته، که څه هم تاسو یو څه مخکې اشاره وکړه چې هر یو لوری د خپلې د ګټو د خوندیتوب لپاره سکه یا هم غواړي چې دغه پروسه کې ډیر دخیل اوسي او یا هم دا پروسه ثبوت شي. د دې شک نشته دی چې د افغانستان د سولې کلید امریکایانو په لاس کې ده، ځکه عامل یا لامل د جنگ امریکایانو په افغانستان کې حضور دیدی په افغانستان کې وسیله ګرځیدلې دی چې همسایه ملکونه هغه څوک چې د دې حضور په افغانستان کې د ځان لپاره خطر ګڼي هغه داخل د اقدام شوی دی، وضع تر پخوا ډېر خطرناکه شوی ده. نن مختلف جبهې په افغانستان کې د مختلفو خواوو اکمالیږي او جنگ نیابتي حالت ته رسیدلی دی او هر څوک د خپلو ګټو لپاره لګیا دی. ولې یو شی ده اوس هم دا چې موږ وایو چې کلی د سولې د امریکا په لاس کې ده، امریکا باید یا نماینده د امریکا باید اگر کوم فعالیتونه چې د سولې په رابطه باندې لري دا باید شفاف وي. کوم څه چې د طالبانو سره بحث کا، کوم څه چې د افغان حکومت سره بحث کا، څه چې د همسایګانو سره بحث کا، که دغه مسایل یو د بل نه پټ ساتي او فقط ځان ته جمعوي او په آخر کې دغه نه نتیجه راوباسي، په ډیرو مواردو کې کېدای شي چې کتمان د حقیقت وشي او هر سړی چون پرانا کې قضاوت نه کوي په تور تیاره کې واقع شوی دی د هغه قضاوت هم دقیق او صحیح نه وي. د اصول حضور پرس کده چې فکر وکړي چې قطعا د امریکای دغه هڅې ریښتینی او صادقانه نه دي، ظاهری دي، ولې دغه ظاهری حالت څخه هم مونږ خو باید استفاده وکړو. دغه حالت مونږ پر خپل ګټو باندې باید راوڅرخو. ولسمشر وایي کله صلح په لاره کې مې سر هم لاړه زه حاضر یم، نو له هر بل وخت نه اوس د فرصت رسیدلی چې مونږ پر هغه میکانیزمونو پر هغه لارو چارو باندې غور وکړو چې ریښتیا د امریکا ظاهری اړخ پر یقیني او پر عملی اړخ باندې راواړوي او مونږ دی وشو کولای چې دغه هر څه نه استفاده وکړو. تاسو وایئ چې متاسفانه په تیرو اته نو کالو کې د سولې د لپاره کومه برنامه چې خپل د سولې د عالی شورا د خانه جوړه شوې و ده یو جامده تش په نامه برنامه و، مونږ د دې هغه په حقیقت کې محصله یا هغه پوټم نه دی لیدلی چې دې باندې څه شی مرتب شوي دي. که یو مثال موږ راوړو چې مثلا حزب اسلامي خو هغه د عراق یا حزب اسلامي خپله غوښتل دې پروسه سره یو ځای شي، حزب اسلامي که دې ته پاتې وایي چې د حزب اسلامي په راتلو کې د حکومت یا زیده خلق یا شورای عالی د صلح خپل رول ادا کا چی نه دي شوي. یو څوک چې غوته موږ باید قهرمان یا اتل د صلح وي یا هغه جناب مرحوم پیر صاحب دی الله دې وبخښي واقعا هدفمند و واقعا یارزو لرله دی و کلی افغان په حیث باندې ډیر کوشش وکړ حتی دې ته حاضر شو چې خپل پوسټ نه استعفا وکړ کله چې د مشکلاتو سره مخ شو. یقینا دغه اراده و دغه هلې ځلې زمينه مساعده شو خپل حزب وکړ. نن حزب هغه حالت چې په جنگ کې واقع وای بهتر دی سوله کې واقع شي اوس دې سول د پاره خپل هلې ځلې کو. نو کوم شی چې جناب ولسمشر ویلی دی چې کله ما سر هم په سوله کې د بین بلاش زورته حاضر یم هغه دوس په عمل کې ثابت کړ. اوس نړیوال
په نړیواله کچه د افغانستان د سولې په رابطه باندې کوم خوځښت چې شروع شوی دی، په دې کې هغه مالکیت سولې چې موږ وایو حکومت په خاصه توګه ولسمشر کوشش دې وکړه په دغه مالکیت کې د حاکمیت تثبیت کړه، خاص استازی د امریکا دې ته وادار کړه چې ټول جریانات ورسره مابین ته واچوي، او په حقیقت کې هغه خلک چې هغه د خفه او یو طرفته کېدو په حالت کې وي هغه د پروسې ته داخل شي، ځکه هغه که بیا هم دې ته تیږې ور واچوي خرابي جوړه کړه د پروسه شاته لویږي. نو په دې اساس باندې د کومې هلې ځلې چې مثلا د اوس ظاهرا شروع شوي دي، ظاهرا موږ به یې په حقیقي هغه وخت بولو چې څه پې مرتب شي، ځکه ډېر ځله کله کله همدغسې خبرې شروع شوي دي بیا په ټپه باندې ولاړې وي. اندینه سب خوزه وایم چې ظاهری دی ولی دغه فرصت نه باید استفاده وشي، بلکل عظمی استفاده باید وشي، عظمی استفاده باید وشي. د اوس موږ کله کله د دې لاسته راوړنو په د تېرو اوولسو کالو لاسته راوړنه یادوو، حقیقت امر ده د هغه لاسته راوړنه چې په قانوني لحاظ باندې د تا د ملک د آرامۍ او ثبات لپاره د تا د خلکو د حقوق د اعادې لپاره ورکړ شوې ده، سل په سلو کې دې وساتل شي. خو موږ ډېرې ناخوالې لرو چې هغه د طبعي عامل او لامل ګرځېدلي دي، بربادۍ سره مخ یو، موږ اقتصادي ښه لاسته راوړنه نه لرو، یو څو محدودې کړۍ دي چې هغه د امتیازاتو نه په ګټه کې دي، ملت تبا دی. موږ د امنیت په لحاظ لاسته راوړنه نه لرو، هغه وخت کې چې د طالبانو پخواني رژیم سقوط کړ د افغانستان ګوټ ګوټه هر څوک تلی شوی کاری کولی شوی، پروژې یا بادۍ معمار ری او د بیا رغونې او د انکشافي هر څه روان و، نن د تا 30% بودجه په انکشافي پروژو کې عملي کېږي، شپېته پاتې کېږي، ولې ناامني ده؟ حداقل انجینر صاحب، د کابل په ښار کې یا په لویو ښارونو کې د وسلو د لیږ د رالیږدو تر سهاره پورې د ډزو تر سهاره پورې د 22 ساعتو پورې د مقاومت دا مسئلې خو نه وي که نه؟ یعنې ګوره، د اوس څه چې موږ په کوم حالت کې چې موږ قرار لرو دا د بدبختۍ انتها ده. موږ د لاسته راوړنو په نامه اوس د ځان سره څه نه لرو، که د ښځو د حقوق په نامه وي هغه متاسفانه هر ورځ د اوس یوه ډرامه روانه ده، د فدراسیون د فوټبال د ښځو د افغانستان عزت ورسره لاړه، دا لاسته راوړنه چې ته بدنامه یې په یوه وړه حلقه کې یو څوک یو جنایت کا یو خباست کا، دا لاسته راوړنه ده چې ټول افغانستان په هغه متهم دی او پې بدنام دی. په نورو مواردو کې یو په امنیتي لحاظ یو سړی لکېږي ټول کابل اخلالوي، 24 ساعته جګړه دوام کوي، یو فرق هیله ده ده حکومت هم باید په حال راشي، په خپلو کې سره متحد شي، یو آواز شي، د وطن واقعي نمایندګي وکړه. هغه هیئت چې د سولې لپاره دوی ټاکلی دی، کوم کمیسیون چې دوی ټاکلی دی، کوشش وشي په هغه کې داسې کارا خلک داخل شي چې هغه هم د سولې په ژبه وپوهي، هم د طالب په ژبه وپوهي، هم په نړیواله ژبه باندې وپوهي، هغه درزونه چې په مابین کې د هغه سره نږدې که سولې لپاره قدم کیږدي، اعتماد رامنځته که. تر څو چې اعتماد رامنځته نه شي، ځینې خلک په دې کې داسې هم دي چې وزیر دی صحیح ده، وزیر په خپله رشته مسله کې دی، په سوله نه پوهېږي. په دې کې حکومت حتی المقدور کوشش وکړه همدغسې خلک د صحنې ته داخل کړه، تر څو د وطن نور د بربادۍ نه خلاص شي، دې موقع نه استفاده وشي، او نور د دغه شهیدان و یتیمان و در بدر ملت آواز الهی قبول کړه، او دغه خلکو ته د خدای توفیق ورکړه چې د سولې لپاره مؤثر قدم وکړي. الهی امین. په همدې هیله درنو لیدونکو، له انجینر صاحب نه هم په نړۍ مننه، او له تاسو هم چې تدوید مو سره ملتیا وکړه. تر بیا هم په الله سپارم. سوکاله اوسئ.